راځي چې د دې واکمنو سره خبرې اترې وکړو چې دا کانفرنس کوم چې د نومبر په میاشت کې کېدونکی دی نو د دې په هکله اول سلیم راز صاحب سره د خبرې اترې کوو. سلیم راز صاحب د دې کانفرنس اغراض او مقاصد څه دي په دې باندې تاسو لږ تفصیلي ځان واچوئ. مهرباني صاحب د دې کانفرنس د اغراض او مقاصد نه مخکې تاسو کومه تفصیلي رڼا واچوئ. زه دا ذکر کول ضروري ګڼم چې لومړی عالمي پښتو کانفرنس په 1980 کې په پېښور کې شو او هغه کانفرنس کې چې کوم د پاکستان د پښتنو ادیبانو علاوه د پاکستان د نورو ژبو لیکوالو هم ګډون کړو. هغه سره سره د بهر ملکونو لکه د کینیډا، امریکې، برطانیې او جرمني نه هم چې کوم دي شاعران ادیبان دانشوران راغلي او په هغه کانفرنس کې په مختلفو موضوعاتو چې د هغې تعلق د ژبې سره او ادب سره او کلچر سره او معیشت سره د پښتنو په هغه ټولو حوالو سره چې کومې په هغه کانفرنس کې مقالې لوستل شوي او تقریرونه شوي پکې. د هغې کانفرنس یو اهمیت په دې وجه مو چې د هغې کانفرنس مشر مېلمه چې کوم دی نو هغه باچا خان او د هغې افتتاح چې کوم دی هغه بابا غزل امیر حمزه خان شینواري کړی چې هغوی دواړه په موږ کې موجود نه دي. دغه یو ډېر تاریخي او یادګاري کانفرنس و او دا هم 3 ورځې کانفرنس و. د هغه کانفرنس په آخري سیشن کې دا یو فیصله شوې وه، یو مینډیټ موږ ته راکړی شوی چې 15 کاله پس دویم عالمي پښتو کانفرنس کول پکار دي. خو متاسفانه حالات څه داسې وو چې موږ 15 کاله پس چې کوم یو کانفرنس ونه کړی شو د هغې ډېر څه وجوهات وو، څه مالي مشکلات وو، څه ملکي حالات هم داسې وو چې موږ هغې ته سم نه شو. 14 کاله پس موږ بیا دویم عالمي پښتو کانفرنس کوو. دا د دې اعلان موږ په 8 میاشتې 9 میاشتې مخکې په جنوري کې کړو. دې دوران کې موږ د کانفرنس په سلسله کې د دې صوبې د مختلفو ضلعو دوره وکړله او مختلف طبقات فکر خلکو سره ولیدل. د کانفرنس په اړه موږ سره خبرې وکړلې، ادبي تنظیمونو سره، سیاسي تنظیمونو سره، فلاحي ادارو سره، تعلیمي ادارو ته هم لاړلو. بیا چې کوم کوټه بلوچستان ته هم لاړو، کراچۍ ته، لاهور، اسلام آباد او زموږ کانفرنس یو د پریس مشر چې کوم فوجیان هغه چې کوم په دې سلسله کې هغه دوبۍ ته تللی قطر ته. نو دا دوره موږ بیا پر ضرور ګڼله چې موږ د کانفرنس کې هغه ټول مسایل په راوړو پکې چې هغه د پښتنو سره تعلق لري. نو ځکه موږ ګنې دا موږ داسې هم کولی شو چې خلکو ته خطونه لېږلي او راغوښتي مو وي، خو موږ چې موږ په خپله لاړ شو دا مسایل په خپله وګورو واورو خلکونه. نو موږ چې کومې تیاری شروع کړي دي نو هغه په آخري مرحلو کې دي. په دې کانفرنس کې چې کوم دی هم د پښتو ژبه، ادب، ثقافت، معیشت، معاشرت، د پښتنو په سیاست او نور داسې پښتنو ته چې کوم مسایل نن راپېښ دي په هغې به چې کوم زموږ لیکوال دانشور به چې کوم د خپلو خیالاتو اظهار کوي او هغې کې چې کوم دی د دې سیمې لکه د پاکستان کې چې څومره پښتانه ادیبان دي هغې نه علاوه د افغانستان، د امریکې، د کینیډا او جرمني، فرانس، لندن او خلیج ملکونه هم چې کوم لیکوال او دانشور راځي هغوی په دې کانفرنس کې خپلې مقالې پیش کوي او هغوی د ایمیل په ذریعه موږ سره رابطه د هغې هم شوې ده چې هغوی به د کانفرنس کې شمولیت کوي. نو دا یو ډېره حوصله افزا خبره ده چې موږ دا ګڼو چې د کانفرنس د کامیابۍ یو ډېر ښه علامت ده. ځکه موږ چې کوم دا کانفرنس کوو په دې کانفرنس کې چې کوم زموږ کوشش دا دی چې موږ دې نه بهر څوک پاتې نه شي. یعنې موږ دا کوشش کړی دی چې د هر سیاسي نظر لرونکي هغه چې کوم موږ د کانفرنس ته راولو او دا کانفرنس موږ د پښتنو د اتحاد مظهر ثابت کړو. او زما یقین دی که زموږ پښتنو لیکوالو، دانشورانو او زموږ سیاسي مشرانو د دې جذبې قدر وکړو او دا احساس وکړو نو دا کانفرنس چې کوم په مستقبل کې د پښتنو ډېر مسایل هم حل کولی شي او د پښتنو د اتحاد چې کوم دا یو محور او مرکز ګرځي.